وانی ده منګه باید خپل پیسې استعمال کړو نه د پاکستاني کالدارې ایرانی تومان نور پیسې استعمال کړو دا افغاني زمنګ ویړل منګه باید خپل پیسې په خپل وطن کې استعمال کړو د بل مملکت پیسې زمنګ په وطن کې چلیږي دا زمنګ اقتصاد ته ضربه ورکړي زمنګ د افغانستان اقتصاد نور مرټټیږي ضربه خوري ور نو په دې خطر سره منګه باید خپل پیسې په خپل وطن کې خپل استعمال کړو ګوره زمنګ په جنوبی ولایتونو کې ټوله کالدار استعمالیږي نو همداسې د نورو ولایتونو کې کالدار استعمالیږي نو باید دغې نه موږ سرپجوهي وکړو دا کالدار زموږ په افغانستان کې نه چلیږي دې د خطر نو خپلې پیسې خپل وقار د خپل پیسه خپل دغه ده باید د خپلې پیسې موږ استعمال کړو خپل اقتصاد زموږ ښه شي زموږ کشور به پیشرفته شي په دې احساس باندې زموږ هم زم یو افغان دار زولرم چې خپل پیسې په خپل افغانستان کې وچلل شي.